بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. تعريف هاغا الله لردي جزمکا او اسمانو نے جوڑ کرل رنا او تیارے پیدا کرے بیاهم هاغا خلق چه هغوی د حق د دعوت منلو نه انکار کړی دی هغوی د خپل رب سره نور سیزونه برابر وی. هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا و اجل مسمى عنده ثم انتم تمترون. خاص هم هغه دی چې تاسو یې د خټینې پیدا کړئ بیا یې ستاسو دپاره د ژوند یوه موده مقرر کړه او یوه دریمه نیټه بله هم ده چې د هغه سره فیصله شوې پرته ده خو دا تاسو خلک کوي چې په شک کې پراته یې. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. هم دغه یو الله په اسمانونو کې هم دی او په ځمکه کې هم ستاسو په پټو او ښکارا ټولو حالاتو پوهیږي او کم خبت چې تاسو کوئ دا هغې نه ښه خبر دی. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. دخل کو دا حال دے چې دا غوی د رب د نخونا یو نخا دا سنشته چې هغه دا غوی مخ ته راغلی وی او هغه دا غینا مخ نوی اړولې. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. بلکه د خپل رب دا هرې نخې نه مخ اړولې دی او اوس چې ورته کم حق راغې نو هغه هم دروغ وګڼو. زخه ده په کم سیس پورې چې دوی د اوسه پورې لګیا دي ټوخي کوي ډېر زر به د هغې په هکله څه خبرونه دوی ته راورسیږي. آیا دوی ونه لیدل چې د دوی نه مخکې څومره داسې قومونه مونږه هلاک کړي دي چې د هغوی په خپله زمانه کې دور دوران وو هغوی لمونږه په ځمکه کې هغه اقتدار ورکړی وو چې هغه مو تاسو له نه دی درکړی. په هغوی باندې مونږه د اسمان نه ښه بارانونه راوورول او د هغوی د لاندې مو نهرونه اوبیول خو چې کله هغوی د نعمت ناشکري وکړه نو آخر دا چې مونږه هغوی د هغوی د ګناهونو په بدله کې تباه کړل او د هغوی په ځای مو د بل دور قومونه راوچت کړل. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. اے پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم کومنګا پتا باندې په کاغذ کې لیکل شوی کتاب نازل کړی وې او خلکو هغه په لاسونو ورولو سره کتلې هم وې بیا هم چې کوم خلکو د حق نه انکار کړی دی هغوی به هم دا ویلې چې دا خو ښکاره جادو دی. وقالو لولا
أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. دوی وای چې په دې نبی باندې یو فرښتہ ولی نازل نکړې شو، کچرته مونږه فرښتہ نازل کړې وې نو د اوسه پوری با پخوا فیصله شوی وا، بیا به دوی ته هیڅ مهلت نه و ورکړی شوی. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. او کچری مونگا فرښتہ نازل ولا نو هغه به مو هم د انسان په شکل کې نازل ولا، او دوی به مو هغه سی په شک کې اچولی وو لکه څنګه چې اوس دوی په شک کې پراته دي. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ستانا مخ کے ہم پا دیرو رسولانو پوری ٹوک شوی دی، خو آخر پا دغا ٹوکو کون کو باندی ہم حاغا غکت دا پاس راغے چی دوی باور پوری ٹوکی کولے. قل سیروا فی الارض ثم انظروا کیف کان عاقبت المکذبین. دوی تا او آیا لکشان پزمک کی اگر زائے او اگو رائے چی دا دروغو گنون کو خلقو سو انجام شوے دے. قل لمن ما فی السماوات والارض قل للہ كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. د دوینه تپو سکړه چې په اسمانونو او پزمک کې سدي دا دچا دي، تو ورته وایا چې دا ټول هر څه د الله دی، هغه د رحم و کرم طریقه په ځان باندې لازم کړی ده، د دې وجنه چې هغه تاسو ستاسو په نافرمانو او سرکشو باندې زر نه رانیسي، د قیامت په ورځ به ضرور تاسو ټول راجمع کوي. دا بالکل یو بېشکه بېشبه حقیقت دی. حکم خلکو چې خپل ځان په خپله د تباهۍ په خطر کې اچولی دی هغوی دا نه مني. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. دشپې په تیاره کې او د ورځې په رڼا کې چې څه اوسیږي هغه ټول د الله دی، او هغه هر څه اوري او په هر څه پوه دی. قل اغير الله اتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. دوی تا او آیا چی آیا ز اللہ پریکدم او بل سوک زان لسر پرس جوړ کړم، هغه اللہ پریکدم چی د ځمکی او د اسمانون خالق دی او چی روزی ورکوی روزی اخلینا. دوی ته وایا چی ما ته خو دا حکم کرا کړی شوی دی چې زه د ټولو نه اول داغو وړاندې سرخ کته کړم، او دا تاکید راته شوی دی چې څوک شرک کوي نو کوي دی، تو په مشرکانو کې په هیڅ حال مشاملېږه. قل انی اخاف ان عصيت ربي عذاب يوم عظيم. دوی ته وایا که زه د خپل رب نافرمانی وکړم نو یریږم چې مالا به د لوی خوفناکې ورځې سزا راکړی کیږي. من یصرف عنه یومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبین. په دغه ورځ چې څوک د سزا نه بچ شو په هغه باندې الله ډېر لوی رحم وکړو، او دا ښکاره کامیابی ده. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ
وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ. او کو اللہ تا تسو نقصان در اورسوی نو داغن بغیر بل حسوک نشتے چی تا داغن نقصان نا بچ کری شی. او کو حغا تا سر سخے گڑاو کری نو حغا پا ہر سس قادر دے. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. هغه پخپلو بندگانو باندې پورا اختیار لري او هغه پوها او خبردار دی. قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً قُلِ اللَّهُ شَهِيدٌ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ أَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُل لَّا أَشْهَدُ قُل إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ. د دینه تاسو وکړه چې د چا گواهی د ټول نه لوی ده. ورته وایا چې زما او ستاسو په منځ کې الله گواه دی او دا قرآن ما ته د وحی په ذریعه رالیږلی شوی دی د پاره د دې چې تاسو او هغه څوک چې چا ته دا ورسی ټول خبردار کړم. آیا واقعی تاسو دا گواهی کولی شئ چې د الله سره نور خدایان هم شته؟ ورته وایا زه خو دا گواهی هرگز نشم کولی. وایا خدای خو بس هم هغه یو دی او په کم شرک کې چې تاسو مبتلا یئ زه د هغې نه قطعا آزاد یم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. کمو خلکو لچی مونږ کتاب ورکړی دی هغوی دا خبره داسې بېشکه بېشوبې پېژني لکه څنګه چې د خپلو زامنو په پېژنګلو کې ورته څه شک نه راځي. خو کمو کسانو چې خپل ځان په خپله په نقصان کې اچولی دی هغوی دا نه مني. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. او داغو چانبا زیاد ظالم سوکوی چی آغا پا اللہ باندی دا دروغ بوتان اولگوی یا دا اللہ نخی دروغ اگنی یقیناً داس ظالمان هس کل خلاص نشیمون دے. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. پکم ورځ چې با مونږ دوی ټول راجم کړو او د مشرکانو نه با تپوسو کړو چې اوس تاسو هغه شریکان کم زی دي چې تاسو به خدایان کړل نو هغوی به د دین سیوا سبل فتنه نشرا چوتولی چې دا دروغ وایي چې ای زمونږه پروردګارا پتا مو دې قسم وي مونږه هرگز مشرکان نه وو. انظر کیف کذبوا علی انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. وګورا په دغه وخت به دوی څنګه د خپل ځان د پاسه پخپل دروغ جوړ کړی او هلته بتری هاغه خپل د دروغ خدایان ټول ورکشي. ومنهم من يستمع اليك وجعلنا على قلوبهم اكنة
أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. پدوی کی زین خلق داسی دی چستا خبرو تا وگ نسی خو حال داده چی مونگا داغوی پا زلونو باندی پرده چولی دی چی داغی پا وجه هغوی پا آغی حس نپوهیگی او داغوی پا غوگونو کی مو درنوال چولی دی چی هر سو هوری بیا هم سو ناوری او دی کو هر سمر نخی اوینی خو ایمان پی نراوری حد خدا دی چی کلا دوی تال راشی او جگری در سر کوی نو پا دی که چی کم خلکو در نمانولو فیصله کلی دا هاگوی در طول خبرو او ریدون رستو داوائی چی دا خو بلس ندی بس هاگا پا خوانه کسای دی و هم ینهون عنه و ینعون عنه وَإِنْ يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ دوی دا دے حق دن قبل ولنا خلق منکوی او پخپل هم تری لری لری تختی دا دوی دا خیال دے چی گنی دوی پا دے چلتا تا سو نقصان در رسوی او حال دا دے چی دوی پخپل خپل زان تبا کوی ودوی پا دے پوہی گنا وَلَوْ تَرَا إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين کاش چتا دوی دا هاغ وقت حالت لدلے شوی سو وقت دوی دا دوزخ پا غاڑ ودر ولی شی هاغ وقت با دوی اوائی چه افسوس سو شکل داسی وی چه مونگا بیا واپس دنیا تا اولے گلی شو او دا خپل رب نخی دروغ اونه گلو او پا ایمان راوڑن کو خلقو کی شامل شو بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون پا حقیقت کی دوی بدا خبرا صرف پا دے وجہ کوی چی پا دغ وقت کی با دوی تا حاغ حقیقت اخکار شوی وی چی پا کم باندی دوی مخ کی پردا چولی وا او کنه چری دوی واپس تیر شوی جون تا اولے گلی شو نو بیا با حاغ کارون کوی چی دا کمونا منکڑی شوی دی دوی خودی دروغ جن دا دوزخنا دا وطر دا پارا با هم دروغ وائی وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين نن داخلك وائی جون چس دے حقخو هم بس دا دا دنیا جون دے او مونگ با دا مرگ نرستو دوبارہ حس کر را جون دی نکڑی شو ولو ترا اذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون کاش چی تا هاغ حالت اولی دلے سو وقت چی دوی تخپل رب مخیتا ودر ولی شی پا هاغ وقت کی بطری اللہ تا پوسکلی چی آیا دا حقیقت ندے دوی با اوائی چی آو ای زمونگ ربا دا حقیقت دے نو اللہ باورتا او فرمائی چی خدا اوز دا دے حقیقتنا دا انکار کولو پا بدلکی دا عذاب مزا اوسا کئی قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ حتى اذا جاء بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون
په نقصان کې پریوتل هغه خلک چې هغوی د الله سره د خپل ملاقات خبره دروغ وګڼله. څه وخت چې ناڅاپه هغه ساعت راشي نو دا خلک به ووایي افسوس دی زمونږ په دې معامله کې څنګه کمی راغی، او د هغوی به دا حال وي چې په خپلو شاګانو باندې به یې د خپلو ګناهونو پیټې بار کړي وي. وګوره څنګه خراب پیټې دي چې دوی بار کړي ګرځوي. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. د دنیا ژوند خو یو لوبا او یو تماشا ده، په حقیقت کې زه کور د آخرت بهتر دی دا خلکو د پاره چې هغوی د نقصان نه بچ کېدل غواړي. نو آیا تاسو به د عقل نه کار نه اخلئ؟ قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مونږ ته معلومه ده چې دا خلک کمی خبری کوي هغه تعالی خفګان درولی، لیکن دا خلک تا نه دروغجن کوي بلکې دا ظالمان په اصل کې د الله د آیاتونو نه انکار کوي. ولقد کذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا واوذوا حتى اتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. ستانه مخکې هم ډېر رسولان دروغجن بللې شوي دي، خو هغوی ته چې خلکو د دروغو نسبت وکړو او تکلیفونه یې ور ورسول نو هغوی په هغې باندې صبر وکړو تر هغې پوری چې هغوی ته زموږ مدد ور ورسېدو. دا طاقت په هیچا کې نشته چې د الله خبرې بدلې کړي، او د پخوانو پیغمبرانو سره چې څه شوي دي د هغې خبرونه هم تا ته در رسېدلې دي. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. بیا هم کو د دې خلکو دا مخړول تو برداشت کولی نشي، نو کوس زور دیوی نو پزمکه کې یو سورنګ ولټوا یا اسمان ته اندر پایا ولګوا او دوی له د سنخې راوړلو کوشش وکړه. کو الله غوښتلې نو دوی ټولې په هدایت باندې راجمع کولی شو، نو تو ناپوه مه جوړېږه. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. ده حق بلنا هاغ سوق قبلوي چه هغوی اوریدون کیوی او پاتشو مڑی نو هغوی ببس الله ده قبرون را راپورت کوی او بیابا د الله عدالت ته د پیش کېدو د پاره واپس ور وستل کیږي. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. دا خلک وایي چې په دې نبی باندې د خپل رب د طرف نه څه نخه ولې نازله نشوه. ورته ووایه چې الله د نخې نازلولو پوره قدرت لري، خو په دوی کې اکثر خلک ناپوهان دي. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا
إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. پزمکه کی یو گرزیدون کی زناورتا او پهوا کی پوزر سرا الوتون کی یو مارغتا وګورئ دا ټول ستاسو پشان د مخلوقات قسمونه دي مونږ د دې ټول په نصیبه لیکلو کې څه کمې نه دی پریښودی بیا دا ټول د خپل رب په طرف ورغونډیږي. والذین کذبوا بآیاتنا صم وبکم فی الظلمات من یشأ الله یضلله ومن یشأ یجعله علی صراط مستقیم. حکم خلق چی زمونگا نخی دروغ گنی هغوی کانی دی او چاڑا گان دی پتیارو کی پرات دی اللہ چی سوک بیلاری کول غواری هغا بیلاری کوی او چی چا تا نیغ لار خودل غواری هغا پا نیغ لار روانوی. قل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعة اغیر اللہ تدعون اغير الله تدعون ان كنتم صادقين. دوی ته وایا لګ غور وکړي کچری پتا سو باندې د الله د طرفنا سلوی مصیبت راشي یا در باندې اخري سات راشي نو ګینه په هغه وخت با تاسو د الله نه بغیر بل چاته आवाज کوي وایې کو تاسو رښتینی یې. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. په هغه وخت کې خاص یو الله ته आवाज کوي بیا کو هغه غواړي نو هغه مصیبت تاسو نه لري کړی په داسې موقعو کې تاسو نه خپل شریکان هیر شي. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. تانا مخكي دير قومونتا منغ رسولان أوليغل او هغه قومونه مو په مصیبتونو او تکلیفونو کې اخته کړل د پاره د دې چې هغه په عاجزۍ سره مونږ ته سر ټیټ کړي. فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. نو چې کله زمونږ د طرف نه په هغوی باندې سختی راغله نو هغوی عجزي ولی اختیار نه کړه بلکې د هغوی زړونه خو نور هم سخت شو او شیطان ورله تسلی ورکړه چې تاسو څه کوئ دا ښه کوئ. ما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. بیا چې هغوی ته کم نصیحت شوی وو هغه هیر کړو نو موږ پرې د هر قسم خوشحالیانو دروازې پرانستلې تر دې پورې چې کم ورکړه هغوی ته شوی وه هغوی د هغې په خوشحالۍ کې ښه مست شو نو ناڅاپه موږ هغوی راونیول او اوس یې دا حال وو چې هغوی د هر خیر نه ناامیده وو. فقطع دابر القوم الذین ظلموا والحمد لله رب العالمين. په دې طریقه د هغې خلکو جرړه پرېکړې شوه چې ظلم یې کړی وو او ثنا د الله رب العالمین لره
چې دا غوی جړړې پریکړه. قل ارايتم ان اخذ الله سمعكم وابصاركم وختم على قلوبكم من اله غير الله ياتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا آیا تاسو چرت دا سوچ هم کرے دے چکو اللہ ستا سنا لدل او اولی دل واخلی او پزرون درلا مہر وحی نو دا اللہ نا بغیر بل کم خدای دے چی دا قوتون درلا واپس درکلیشی. او گورا مونگا دوی تا خپل نخی سنگ بار بار پیش کوو او بیا دوی تری نظر سنگ اڑوی را اڑوی. قل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ بغتتا او جہرتا هل یهلک الا القوم الظالمون. ورتا او آیا آیا تاسو چرتا سوچ کرے دے چکو دا اللہ دا طرفنا ناساپا یا پخکارا پتاسو عذاب راشی نو آیا د ظالمانو نه سیوا با بل سوک هلاک کیگی. وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین فمن آمن واصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مونږ چې کوم پیغمبران لیگو خود دې غرض د پاره لیگو چی دنیکانو خلکو دپارا زیرے ورکون کے او دبدانو خلکو دپارا یرون کے وی بیا چی کم خلق داغوی خبر اومنی او دخپل عمل اصلاح اکڑی نو داغوی دپارا دیری او دغم حس موقع نشتی. والذین کذبوا بی آیاتنا یمسهم العذاب بما کانو یفسقون. او چی کم خلق زمو آیاتنا دروغو گنی نو هغوی با د خپلو نافرمانو په بدل کې ضرور سزا خوري. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا زتا ستا دا نوائم چی زما سر دا اللہ خزانی دی نزو دا غیب و علم لرم او نداویم چی زو فرختیم زو خو بس هم پا آغا وحی پسی روانیم کما چی ما تا نازلی گی. بیا د دوی نه تپوس وکړه چې ړوند او سترګواله دواړه برابر کې دي شي آیا تاسو غور نه کوئ. وانذر به الذين يخافون ان يحشروا الى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته د دې وحی په ذریعہ هغه خلکو ته نصیحت وکړه چې دا غوی سره دا یاروي چې خپل رب تبا یو ځل په داسې حال کې پیش کیږي چې هل تبا د الله نه سیوا بل څوک داسې اقتدار والا نه وي چې هغه دا غوی مرستیال او مددگار وي یا دا غوی سفارش وکړي کې دې شي چې هغوی د دې نصیحت په ذریعه خبردار شي او د الله نه ویریږي. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. او کم خلق چې خپل رب شپه او ورځ رابلی او داغه د رضا په تلاش کې مشغول وي ناغوی د خپل ځان نه مشړه
دا غوی دا حساب نا دا سیسیز بوج پا تا بانده نشتے او ستا دا حساب نا دا سیسیز بوج پا غوی بانده نشتے که دا دے دا پاسا تا بیا هم غوی دا زان نا اوشرل نو پا ظالمانو کی بشمار شے وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَا أُولَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ پا اصل کے من پا دے طریقہ زین خلق دا زینو پا ذریعہ پا ازمیخت کے دا دے دا پارا اچھا ولی دی چی اغوی دا دوی پلی دو سر اوائی چی آیا دا حاغ خلق دی چی پا من کی اللہ پا دوی باندی فضل او کرم کرے دی آو کنا ولی اللہ خپل شکر گزار بندگان دا دوی نے زیاد خا نپے جنی وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ او کل چی تا تا حاغ خلق راشی چی هغوی زمون پا آیاتونو باندی ایمان را وڑی وی نورت او آیا پتاسو باندی سلامتی آدھا ستاسو پروردگار پا زان باندی دا رحم و کرم طریقہ لازم کڑی دا دا خو دا غو رحم و کرم دے چکو پتاسو کی چا پنا پوتیا سرا سو بدکار کڑی وی نو بیا دا غین رستو توبہ اوباسی او اصلاح اکڑی نو حغی ماف کوی او دا نرمین کار اخلی وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين او دغه شان مونږه خپل نخي خپه تفصيل سره پېښ کوو د پاره د دې چې د مجرمانو لارې بالکل ښکار شي قل انني نهيت ان اعبد الذين تدعون من دون الله قل لا اتبع اهواءكم قد ضللت اذا وما انا من المهتدين اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا اوایا چتا سو د اللہ نه بغیر بل چاته आवाज نه کوي زدا غوی د بندګی کولو نه منکړې شویم اوایا زستا سو په خواہشات پس نظم کدا سی میں اکڑا نو بیا گمراہ شوم او دنی غلاری من دون کنا نشوم قل انی علی بینة من ربی وکذبتم به ما عندی ما تستعجلون به ان الحکم الا للہ يقص الحق وهو خير الفاصلين اوایا زید خپل رب د طرفنا په یو روخانه دلیل باندې ولاړیم او تاسو هغه دروغ ګڼلې دي اوس هغه سیز زما په اختیار کې نه دی د کم سیز د پاره چې تاسو تلوار کوئ د فیصله ټول اختیار خو د الله سره دی خاص هم هغه حق بیانوي او هم هغه بهترین فیصله کوونکی دی قل لو ان عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين او آیا کچری هاگا سیز زما پا اختیار کیوے کم سیز تا چی تاسو تلوار کوئے نو زما او ستاسو پا مینس کی با پخوا فیصله شوی وا خو اللہ تا زیادہ خا معلوم دا چی دا ظالمان سرا سما ملا کول پکار دی وعنده مفاتح الغیب لا يعلمها الا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة
في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. داغ سرا دا غیب کنجان دی چی داغن بغیر بلچا تا معلومی ندی پوچا او پلم دا چی سدی دا طول ناغا خبر دے او دونی یو پان دا سی نرا غرزیگی چی آغا تی خبر نوی دزمکی پا تیارو کی یو دانا دا سی نشتے چی آغا تا معلوم نوی وچ او لام دو هر سو پا یو واضح او روخان کتاب کی لکلے شوی دی. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمَّى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. هم هغه دی چې د شپې ستاسو روحونه قبض کوي او د ورځې چې تاسو څه کوئ هغه ورته معلوم دی. بیا بله ورځ دې کاروباری دنیا ته هغه واپس تاسو رالیږي د پاره د دې چې د ژوند مقرره موده پوره شي. اخیر دا چې هم هغه تاسو واپسی دا بیا هغه به تاسو ته خبر درکړي چې تاسو څه کول. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. هغه په خپلو بندگانو باندې پوره قدرت لري او په تاسو باندې نگرانی فرښتې رالیږي تر دې پورې چې کله په تاسو کې د چا د مرګ وخت راشي نو داغه رالیږل شوي فرښتې داغونه روح اخلي او هغوی په خپل کار کې هیڅ کمې نه کوي. ثم ردوا الى الله مولاهم الحق الا له الحكم وهو اسرع الحاسبين. بیا ټول الله ته واپس بوتللې کیږي چې دا هغوی حقیقي مولا دی. خبردار شئ د فیصلې ټول اختیارات هغه لره دي او هغه په حساب اغستلو کې ډیر تیز دی. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د دوی نه تپوس وکړه د صحرا او د سمندر په تیارو کې څوک تاسو د خطرو نه بچ کوي هغه څوک دی چې تاسو تی د مصیبت په وخت کې په عاجزۍ سره او په پټه پټه دعاګانې غواړئ. تاسو چاته دا وایئ چې که د دې مصیبت نه یې مونږ بچ کړو نو مونږ به خامخا شکر گزار شو. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. وایا چی الله تاسو د دې مصیبتونو نه او د هر تکلیف نه بچ کوي او بیا هم تاسو هغه له شریکان پیدا کوي. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم باس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. اوایا
هغه په دې باندې قادر دی چې په تاسو باندې یو عذاب د برن نازل کړي یا یې ستاسو د خپو د لاندې نه رابرسیره کړي یا تاسو په ډلو ډلو کې تقسیم کړي او یوې ډلې ته د بل ډلې د طاقت مزه ور اوسکوي. وګوره مونږ څنګه بار بار په مختلفو طریقو سره خپلې نښې دوی ته پیش کوو شاید چې دوی په حقیقت باندې پوه شي. وکذب به قومک وهو الحق قل لست علیکم بوکیل. ستا قوم داغې نه انکار کوي حالانکه هغه حقیقت دی. دوی ته ووایا چې زه په تاسو باندې حواله دار نه یم جوړ کړی شوی. لکل نبأ مستقر وسوف تعلمون. د هر خبر د ظاهری دو د پاره یو وخت مقرر دی او ډیر زر به تاسو ته خپل انجام در معلوم شي. واذا رايت الذين يخوضون في اياتنا فاعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره واما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. او اي نبي صلى الله عليه وسلم کل چې تو اوینه چې خلق زمونږ په آیاتونو کې ایبونه لټوي نو داغوی د خوانه لری شه تر دې پوري چې هغوی هغه خبره پرېږدي او په نور خبرو کې مشغول شي او کچرته شیطان درنا هیر کړي نو څو وخت چې دریاد شي داغې نه وروستو بیا د داسې ظالمانو خلکو سره مه کښېنه. وما علی الذین یتقون من حسابهم من شیء ولكن ذکرا لعلهم یتقون. داغوی د حساب نه د حصې ذمواري په پرهیزګارو خلکو باندې نشته البته نصیحت کول داغوی فرض دی شاید چې هغوی په غلطه لاره باندې د تلو نه بچ شي. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. پریگ ده هغه خلق چې هغوی د خپل دین نه لوبه او تماشه جوړه کړې ده او چې د دنیا ژوند په دوکه کې اچولی دي. هو خو د دې قرآن په ذریعه ورته نصیحت کوه او خبرداری ورکوه هسې نه چې څوک د خپل عمل په سزا کې ونیولې شي او بیا یې حال داوي چې د الله نه بچ کوونکې څوک ملګری او مددگار او سفارشي د هغه دپاره نه وي او بیا که هغه د خلاصي دپاره هر څومره فدیه ورکول غواړي هو قبلې دې به نه شي ځکه چې داسې خلک خو به د خپلو عملونو په سزا کې نیولې کېږي. هغوی ته به د حق نه د انکار کولو په بدله کې جوشېدلې اوبو او دردناک عذاب ملاویگی. قل اندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على اعقابنا بعد اذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له
أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د دوینه تپو سکړه چې آیا مونږه الله پریږدو او هغه ته आवाज وکړو چې نه مونږ لا نفره کولې شي او نه نقصان او چې الله مونږ ته نیغه لار خودلې ده نو آیا اوس مونږ داغې نه واپس وګرځو؟ آیا مونږ خپل حال دا هغه سړي په شان کړو چې شیطانانو په صحرا کې بیلاری کړې وي او هغه حیرانه او سرګردانه ګرځي حالانکه خپل ملګري ورته آوازونه کوي چې دې خوا راشه نیغه لار شته؟ ورته وایا چې په حقیقت کې صرف د الله هدایت صحیح هدایت دی او داغه د طرف نه مونږ ته دا حکم شوی دی چې د کائنات مالک ته سر ښکته کړئ منځ قائم کړئ او داغه د نافرمانۍ نه ځان وساتئ او هم هغه ته به ټول ورغونډیږو. وهو الذي خلق السماوات والارض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. هم هغه دی چې ځمکه او اسمانونه په حق پیدا کړی دي او په کوم ورځ چې هغه وایي چې قیامت دی وشي نو هم په هغه ورځ به کیږي داغه وینا بالکل حق ده او په کوم ورځ چې سور پک وهلی شي په هغه ورځ به بادشاهي داغه وي. هغه د پټو او د ښکاره سیزونو عالم دی او حکمت والا او خبردار دی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ د ابراهیم علیه السلام واقعا یاد کړئ کله چې هغه خپل پلار آزر ته ویلی وو آیا ته د بوتانو نه خدای جوړوې؟ زه خو تا او ستا قوم په ښکاره ګمراهۍ کې وینم. وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. همدارنګ به مونږه ابراهیم علیه السلام ته د ځمکې او د اسمانونو نظام سلطنت خودلو او د دې لپاره به مو خودلو چې هغه د یقین کوونکو نشي. فلما جن عليه الليل راى كوكبا قال هذا ربي فلما افل قال لا احب الافلين. نو هر کله چې په هغه شپه راغله نو یو ستوری ولیدو وی ویل چې دا زما رب دی خو چې کله هغه پریوتو نو وی ویل چې ډوبېدونکي خو زه نه خوښوم. فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين. بیا چې کله سپوږمۍ مې ولیدله چې زلیږي نو وی ویل چې دا زما رب دی خو چې کله هغه هم پریوتله نو وی ویل چې کچری زما رب ما ته لار نه خودلې نو زه به هم په گمراهانو کې شامل شوی وم. فلما راى الشمس بازغه قال هذا ربي هذا اكبر فلما افلت قال يا قوم اني بريء مما تشركون. بیا چې نور روخانه ولیدو نو وی ویل چې دا زما رب دی
دا د ټولو نه لوی دی. خو چې کله هغه هم پرېوتو نو وی ویل چې اے زما قومه، زه د هغه ټول سره هیڅ تعلق نه لرم کم چې تاسو د الله سره شریکان کوئ. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. ما خو خپل ځان حق ته یو مخ زیکړو او هغه هستی ته مې مخ وګرځو چې ځمکه او اسمانونه پیدا کړی دي او زه هیڅکله په شرک کوونکو خلکو کې نه یم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا شاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. داغو قوم داغ سرا جگڑی شروع کرے نو هغو قوم تا اویل چی آیا تاسو زما سرا دا اللہ پا بارا کی جگڑی کوای او حال دا چی هغو ما تا نیغلا رخو دلی دا او زستاسو د جوړو کړو شریکانو نه یریږم. هو که زما رب سو اغواړي نو هغه به ضرور کیږي. زما د رب علم په هر سیز باندې خور دی نو آیا اوس به هم تاسو په هوش کې ناراضه. وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. او اخر زستاسو دا جوړو کړو شریکانونه څنګه ویریګم؟ هر کله چې تاسو د دینا نه یریګی چې د الله سره مو هغه سیزونه په خدای کې شریک کړی دي چې داغې د پاره الله په تاسو باندې سند نه دی نازل کړی. په مونږ دوانو ډلو کې څوک د نه یریدو او د اطمینان زیات مستحق دی؟ وایه که چېرې تاسو سه علم لرئ. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. بحقیقت کی خو امن دهاغ چاد پارد دے او پنی غلا رہم حاغ خلق دی کم خلقو چی ایمان راوڑو او خپل ایمانی ده ظلم سرا گڑ وڈ نکلو. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. داو زمونگ هاغ دلیل چی مونگا ابراهیم علیہ السلام تا داغ دا قوم پا مقابلہ کی ورکلو. مونږ چې چاته غواړو هغه ته اوچتی درجې ورکوو. حق دا دی چې ستا رب حکمت والا دی او په هر څه پوه دی. ووهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. بیا مونگا ابراهيم عليه السلام لا اسحاق او يعقوب عليه السلام نومي اولاد ورکړل او هر یو تمو صحیح لاره اخو دلا.
هغه سیلاره چې داغونه مخکې مو نوح علیه السلام ته ښودلې وه او هم داغه د نسل نه مو داود علیه السلام، سلیمان علیه السلام، ایوب علیه السلام، یوسف علیه السلام، موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ته صحیح لاره وښودله. هم دغه شان مونږ نیکانو خلکو له داغوی د نیکۍ بدله ورکوو. هم داغوی په اولاد کې مونږه زکریا علیه السلام، یحیی علیه السلام، عیسی علیه السلام او الیاس علیه السلام ته دغه صحیح لاره وښودله. هر یو په هغوی کې صالح وو. هم داغه د خاندان نمو اسماعیل علیه السلام، الیسا علیه السلام، یونس علیه السلام او لوط علیه السلام ته دغه صحیح لاره وښودله. په دوی کې هر یو له مونږ د ټولې دنیا په خلکو باندې فضیلت ورکړو. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. او دغه رنگی مو د دوی د پلار نیکونو نا او د دوی د اولاد نا او د دوی د رونو نا ډیرو له فضیلت ورکړو او د خپل خدمت د پاره مو غوره کړل او نیغې لارو ته مو برابر کړل. دا د الله هدایت دی په خپلو بندګانو کې چې داغه څوک فخوي په دې سره هغوی ته نیغه لاره ښیي. لیکن کچری دې خلکو شرک کړی وی نو د دوی ټول عملونه به برباد شوي وو. اولئک الذین آتیناهم الکتاب والحکم والنبوه فإن یکفر بها هؤلاء فقد وکلنا بها قوما لیسوا بها بکافرین. دا هغه خلق وو چې مونږ ورلا کتاب او حکم او نبوت ورکړی وو. اوس کچری دا خلق د دې د منلو نه انکار کوي نو پروا نشته، مونږه نور داسې خلکو ته دا نعمت سپارلی دی چې هغوی د دې نه منکر نه دي. اولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. اي نبي صلى الله عليه وسلم دغ خلقتا دا الله دا طرفنا هدايت شوي وو. هم داغوی په لاره باندې تزا او دوی ته وایا چې زه د تبلیغ او هدایت په دې کار باندې ستاسو نه سو اجر نه غواړم. دا خو عام نصیحت دی د ټولې دنیا د خلکو دپاره. وما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. دی خلکو د الله ډیره غلط اندازه ولګوله. هر کله چې دای اویل چې الله په هیڅ یو بشر باندې هیڅ نه دی نازل کړي، د دوی نه تپوس وکړه نو بیا هغه کتاب چې موسی علیه السلام راوړی وو چې د ټولو انسانانو دپاره رڼا وه او لار ښودونکی وو چې تاسو یې سپارې سپارې ساتئ چې څه ښکاره کوئ او ډیر پټ ساتئ او چې د هغې په ذریعه تاسو ته هغه علم درکړی شوی دی چې نه تاسو حاصل کړی وو او نه ستاسو پلارانو. آخر د هغې نازل کوونکی څوک وو؟ بس دومره ورته ووایا چې الله. بیا پریږده چې په خپلو دلیل بازو کې لوبې کوي.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. دغه کتاب پشان دا یو کتاب دی چې موږ نازل کړی دی، ډیر برکتناک دی، دا غسیس تصدیق کوي کوم چې د دین مخکي راغلی وو او د دې لپاره نازل کړی شوی دی چې د دې په ذریعه ته د کلو دا مرکز مکه او د دې په خواو شاو کې اوسیدونکي خلق خبردار کړي. کم خلق چې آخرت منی هغوی په دې کتاب باندې ایمان راوړي او دا هغوی حال دا دی چې د خپلو منځونو پابندي کوي. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او قال اوحي الي ولم يوحى اليه شيء ومن قال سانزل مثل ما انزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. او دهاغ سړی نبا زیاد ظالم بل سوک وی چې په الله پوری دروغ تړي یا داوایی چې په ما باندې وحی راغلی دا او حال داوی چې په هغه باندې هیڅ نوی نازل کړی شوی یا داوایی چې زه به هم درته د الله د نازل کړی شوی سیز پشان یو سیز نازل کړم. کاش تا ظالمان خلق په هغه حالت کې ولیدلې کله چې هغوی د مرګ په سلګو کې غوپې وهي او فرښتې ورته لاسونه راوږده کوي او ورته وایي چې راوړئ خپل روحونه راوباسئ. نن به تاسو ته د هغې خبرو په بدله کې د ذلت عذاب درکړی کیږي کمی چې بتاسو ناحقه په الله پوری کوله او داغه د آیاتونو په مقابله کې بمو سرکشي کوله. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم اول مره وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. أو الله بو فرمائي داده استاسو زمون مخیتا هغه سی اوازی حاضر شوی لکه څنګه چې مو اول زل تاسو پیدا کړی وای سچ مونږ تاسو لا په دنیا کې درکړی وو هغه ټول تاسو شاته پریښودل او اوس خو مونږ ستاسو سره ستاسو هغه سفارشیان هم نه وینو چې تاسو به داغوی په باره کې دا ګمان کوو چې زمونږ په کار جوړولو کې داغوی هم سو حصه ده. ستاسو ټول تعلقات خپل منځ کې ختم شو او هغه ټول ستاسو نو ورک شو د کومو چې تاسو ګمان لرلو. ان الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. بشكا د دانه او د زیړش لول والا الله دې
هغه ژوندی د مړی نه راوباسي او هم هغه مړی د ژوندی نه راوستون کې دی. دې ټولو کارونو کوونکی خو الله دی، نو تاسو کم خوا دوکه کړې شوي روان یې، هم هغه د شپې د تیارې نه سبا راوباسي، هغه د شپې نه د آرام وخت جوړ کړی دی، هغه د نور او د سپوږمې د راختلو او پریوتلو حساب مقرر کړی دی. دا ټولې مقرری اندازې دي د هغه الله چې زبردست قدرت او علم لري. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. هم هغه دي چې تاسو د پاره په صحرا کې او د سمندر په تیارو کې د لارې معلومولو د پاره دا ستوري یو ذریعہ جوړ کړه. ګورئ مونږه نخي صفا صفا بیان کړی دي د هغه خلکو د پاره چې علم لري. وهو الذي انشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. او هم هغه دې چې د یو نفس نه تاسو پیدا کړئ، بیا د هر یو د پاره یو ځای د قرار دی او یو ځای دغه د سپارښتنه. دا نخې مونږه واضح بیان کړی دي دا خلقو دپارا چی پوه لري. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. او هم هغه دی چې د اسمان نه اوبه راوړولې، بیا یې د هغې په ذریعه هر قسم شینکې راوخېجوو، بیا یې د هغې نه شنه شنه فصلونه او ونې پیدا کړې، بیا یې د هغې نه قد په قد یو بلکین ختی دانې راوستلې او د کجرو د غوټو نه د میوو غونچکونه پیدا کړل چې د درونوالي د وجې نه ښکته ځوړند وي، او د انګورو د خونانو او د انارو باغونه ولګول چې میوې د یو بل سره یو شان هم دي، او بیا د هرې میوې خصوصیات جدا جدا هم دي. دا ونې چې کله میوې نیسي نو د دې د میوو نیولو او بیا د هغې د پخېدلو په حالت باندې لږ د غور په نظر سره وګورئ، په دې سیزنو کې نښې دي د هغه خلکو دپاره چې ایمان راوړي. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. د دې د پاسه هم خلکو پیریان د الله سره شریکان کړل، حالکه هغه د هغوی خالق دی او بغیر د علم نه الله لزامن او لونه جوړی کړي، حالکه هغه پاک دی او ډیر اوچت دی د هغه خبرونه کوم چې دا خلق کوي. بديع السماوات والارض ان لا يكون له ولد ولم تكن له صاحبه وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. هغه خود ځمکه او د اسمانونو پیدا کون کې دی، دا غزوه څنګه کې دی شي، هر کله چې داغو د ژوند ملګری نشته، هغه هر څه پیدا کړي دی او هغه
د هر سیس علم لري. ذالکم الله ربکم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. داده الله ستاسو رب داغنو بغیر بل سوک د عبادت لائق نشته. هغه د هر سیس پیدا کونکی دی، نو هم د هغه عبادت کوی او هغه د هر سیس ذمہوار دی. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. سترگی هغه نشی مندلی او هغه سترگی وینی او هغه ډیر باریک لیدونکی او خبردار دی. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. گوره تاسو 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 در رب در طرفنا در پوهی رنانگانی را غلی دی، اوس چې چا سترګي اوغړولې نو خپل فائده به وکړي او چې چا سترګي پټې کړې نو خپل نقصان به وکړي. زه په تاسو باندې چوکیدار نه یم. وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ وَلِيَقُولُوا دَرَسْتَ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. دغه رنګي مونږ خپل آیاتونه بار بار په مختلفو طریقو سره بیانوو او د دې د پاره بیانوو چې دا خلک وایي چې تا دا د بل چا نه زده کړی دی، او د دې د پاره چې په هغه خلکو باندې حقیقت کار کړو چې هغوی علم لري. اتبع ما اوحی الیک من ربک لا اله الا هو واعرض عن المشرکین. اے نبی صلی الله علیه وسلم، دا هغه وحی پیروی کوا کوم چې پتا باندې ستا د رب د طرف نه نازل شوی ده، ځکه چې د دغه یو رب نه سیوا بل خدای نشته او په دې مشرکانو پسې مزه. ولو شاء الله ما اشرکوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما انت عليهم بوكيل. که د الله اراده وي نو هغه پخپله داسې بندوبست کولی شو چې دې خلکو به شرک نه کولی. ته مونږ په دوی باندې څوکیدار نه یې مقرر کړې او نه ته په دوی باندې حوالدار یې. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. او اي مسلمانانو، دا خلق چې د الله نه بغیر بل چاته اوازونه کوي تاسو هغوی ته کنځلې مه کوئ، هسې نه چې دوی د شرک نه وړاندې لاړ شي او د ناپوهتیا په وجه الله ته کنځلې شروع کړي. مونږ خو هم دغه رنګي د هرې ډلې دپاره د هغوی خپل عمل ښایسته ښکاره کړی دی، بیا د هغوی خپل رب ته واپس تلل دي، نو هغه به هغوی ته خبر ورکړي چې هغوی څه څه کول. واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. داخلك بالله باندي غټ غټ قسمونه خوري او وایي چې کچري سنخه یعنی معجزه زمونږ مخې ته راغله نو مونږ به په هغې ایمان راوړو. اے نبی صلی الله علیه وسلم، دوی ته ووایه چې نخې خو د الله سره دي،
او تاسو څوک څنګه په هکړي چې کچري دغه نخي را همشي هدوی ایمان راوړونکي نه دي. ونقلب افئدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مره ونذرهم في طغيانهم يعمهون. مونږ د دوی زړونه او سترګې هغه رنګې اړو لکه څنګه چې دوی په اول ځل په دې کتاب باندې ایمان نه و راوړې. مونږ دوی هم په دې خپله سرکشۍ کې د پریشان کېدو دپاره پرېږدو. ولو اننا نزلنا اليهم الملائكه وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا الا يشاء الله ولكن اكثرهم يجهلون. کچری مونږه فرښتے هم په دوی باندې نازل کړي وي او مړ ور سره خبر هم کړي وي او د ټولي دنیا سي زنا مونږ د دوی مخه ته جمع کړي وي خو بیا هم دوی ایمان راوړون کی نو بغیر دا غینا چې الله غفتلې چې دوی د ایمان راوړي خو اکثر خلک د ناپوهتیا خبرې کوي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. او مونږ خو همیشه دغه رنګي شیطانان انسانان او شیطانان پیریان د هر نبی دشمنان جوړ کړی دي چې یو بل ته خوږې پستې خایسته خبرې د دوکې په تور کوي. کستا رب دا غوښتلې چې دوی دي داسې ونه کړي نو دوی به هچري نه وی کړې. نو ته دوی په خپل حال باندې پرېږده چې د دروغو په الزامونو لګولو کې مشغول وي. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. د دې ټولو هر څه کولو اجازت مونږ دوی له زکه ورکوو چې کم خلک په آخرت باندې ایمان نه لري چې دا غوی زړه د خپلی دوکې ته مایل شي او هغوی دا غین راضی شي او هغه ګناونه وګټي چې کم هغوی ګټل غواړي. افغیر الله ابتغی حکما وهو الذی انزل الیکم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. بیا چی حال داده نو آیا زد الله نه بغیر بل سوک فیصله کون کی وګورم حالکه هغو خپ تفصیل سره تاسو ته کتاب نازل کړی دی او کم خلکو ته چې مونږه ستانه مخکې کتاب ورکړی وو هغوی پوهیږي چې دا کتاب ستا د رب د طرف نه د حق سره نازل شوی دی. نو ته په شک کوونکو خلکو کې مشه ملېږا. وتمت کلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. ستا د رب خبره د رښتینولۍ او د انصاف په لحاظ سره کامل ده. دغه فرمانونو لره بدلون کې هیڅوک نشته او هغه هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. و ان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله ان یتبعون الا الظن
وإن هم إلا يخرصون. او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچریت دہاغ خلقو د اکثریت پا وینا پسی روان شوے کم چی پزمک کی اوسی گی نو ہاگوی بتا دا اللہ دلارینا بیلاری کری ہاگوی خو صرف پا گمانونو پسی روان دی او قیاسو نلگوی. ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمهتدين. په حقیقت کې ستارب زیات خ پوهیږي چې څوک داغ د لارینا بے لاری دے او څوک په سیده لار روان دے. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه ان كنتم بآياته مؤمنين. بیا کچری تاسو د الله په آیتونو باندې ایمان لرئ نو چې په کم زناور باندې د الله نوم اغستل شوی وي داغه غوخه خورئ. وما لكم الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما اضطررتم اليه وان كثيرا ليضلون باهوائهم بغير علم ان ربك هو اعلم بالمعتدين. اخر سوجدا چتاسو هاغه سز نه خوره چې پاغه باندې د الله نوم اغستل شوی وي حالکه د کوم سیزنو استعمال چی د مجبورۍ د حالت نه بغیر په هر حالت کې الله حرام کړی دی داغه تفصیل هغه تاسو ته خودلې دی. د ډیرو خلکو دا حال دی چې د علم نه بغیر صرف د خپل خواهشاتو په بنیاد باندې گمراه کوونکې خبرې کوي. ستارب د حد نه اوریدونکو خلک خپه جنې. وذروا ظاهر الاثم وباطنه ان الذين يكسبون الاثم سيجزون بما كانوا يقترفون. تاسو د ښکاره ګناهونو نه هم ځان ساتئ او د پټو ګناهونو نه هم. څوک چې د ګناهونو کسب کوي هغوی به د خپل کسب بدلا ضرور مومي. ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وانه لفسق وان الشياطين ليوحون الى اوليائهم ليجادلوكم وان اطعتموهم انكم لمشركون. او کم زناور چی د الله د نوم اغستونه بغیر زیبا کړی شوی وی داغو وقه مخورای دا سکار کول فسق دی. شیطانان د خپل مرګرو په زړونو کې شکونه او اعتراضونه اچوي د پاره د دې چې هغه ستاسو سره جګړې وکړي. لیکن که تاسو داغوی خبره اومنله نو یقینا چې تاسو مشرکان یې. او من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. آیا هغه سړی چې اول مړ وو بیا مونږ هغه له ژوند ورکړو او داسې رڼا مو ورله ورکړه چې د هغې په وجه هغه د خلکو په منځ کې د ژوند په لار روان دی. چیرې د هغه سړي په شان کیدای شي چې هغه په تیارو کې پروت وي او په هیڅ طریقه د هغې نه نه راوځي. د کافرانو دپاره خو دغه شان د هغوی عملونه خاستخ کارکله شوی دی. وکذالک جعلنا فی کل قريه اکابر مجرمیها لیمکروا فیها وما یمکرون الا بانفسهم وما یشعرون.
او دغه شان مونږ په هر کلی کې داغه کلی غټ غټ مجرمان مقرر کړی دي چې هغوی هلته د خپل مکر او فریب جالونه خواره کړي. په اصل کې هغوی د خپل فریب په جال کې په خپله راګیریږي، خو هغوی په دې پوهیږي نه. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوْتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. هر کله چې دوی ته یو آیات راشي نو وایي مونږ تر هغه نه منو تر څو چې هغه سیز مونږ ته پخپل را نکړی شي کم چې د الله رسولانو ته ورکړی شوی دی. الله ډیر ښه پوهیږي چې د خپل پیغام د رسولو کار د چا نه واخلي او په کومه طریقه ترې واخلي. هغه وخت نږدې دی چې دا مجرمان به د خپلو مکرونو په بدله کې د الله سره ذلت او سخت عذاب وویني. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. پس دا حقیقت دی چې الله چاته هدایت کولو اراده کوي نو داغ سینا د اسلام دپاره پرانزي، او د چا چې د گمراه کولو اراده کوي نو داغ سینا داسې لنډه تنګ کړي چې د اسلام تصور کول هغه ته داسې ښکاري لکه چې اسمان ته خیجي. دغه شان د حق نه د تیختی او د نفرت کولو ناپاکی الله پاغوی خلکو باندې مقرروي چې هغه ایمان نه راوړي. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. حالکه دا لار ستاد رب نیغه لار ده، او د دې نښې د هغې خلکو دپاره واضحه کړی شوي دي چې نصیحت قبلوي. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. د هغوی دپاره د هغوی د رب سره د سلامتیا کور دی، او هغه د هغوی سرپرست دی د هغه صحیح عمل په وجه چې کوم هغوی کوو. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُمْ مِنَ الْإِنْسِ وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُمْ مِنَ الْإِنْسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. پکم ورسچی الله دا ټول خلق را جمع کړی نو په هغه ورځ با الله پیریانو ته وایي چې اے د پیریانو ډلی، تاسو خو په انسانانو باندې د گمراه کولو ښه وس وکړو. په انسانانو کې چې څوک د هغوی دوستان وو هغوی به وایي چې اے ربا، په مونږ کې هر یو د بل نه ښه کار اخیستلی دی، او مونږه اوس هغه وخت ته را رسېدلی یو کوم چې تا زمونږ دپاره مقرر کړی دی. الله به وفرمایي ښه، اوس اور ستاسو د اوسېدو ځای دی، پاغی کی بتاسو همیشه اوسئے. داغین بچکیگی صرف هغه خلق چې الله بچکول غواړي،
بشکا ستا رب دا حکمتونو خاوند دی او په هر څه پوه دی. وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا بما كانوا یکسبون. وګورئ مونږ به دغه شان په آخرت کې ظالمان خلق د یو بل ملګری کړو د هغوی د هغه عملونو په وجه چې هغوی به په دنیا کې د یو بل سره په شریکه کول. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. بدي موقبا الله داوينا دا تپوس هم کړی چې اے د پیریانو او د انسانانو ډلی آیا تاسو ته هم ستاسو نه هغه پیغمبران نو درغلی چې تاسو ته به زمون آیاتونه اورول او د دې ورځې د انجام نه به یرولې. هغوی به وایي آو مونږ د ځان خلاف په خپله گواهی کوو نن د دنیا ژوند دا خلک په دوکه کې اچولی دي خو په دغه وخت به هغوی په خپله د خپل ځان خلاف گواهی وکړي جاوي كافران هو. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. دا گواهی با دا غوینا دا دیده پارا واغستل شی چی دا ثابت شی چی ستا رب پا ظلم سرا دا کلو تبا کون که نوو هر کل چی دا غی اوسی دن کی دا حقیقتنا ناخبر وی. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. دهر سړی درجه د عمل په لحاظ سره ده او ستا رب د خلکو د عملونو نه ناخبر نه دی. وربك الغني ذو الرحمه إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. استعرب بين يازده او مهربانی داغ دستور دے کو هغه اوغاړي نو تاسو به لری کړی او تاسو په زیبا نور هغه څوک راولي چې کوم داغ خوخ وی لکه څنګه چې تاسو د نور خلکو د نسل نه راپورته کړی یې. انما توعدون لآت وما انتم بمعجزین. تاسو سره چې د کم سیز وعده کیږي هغه یقینا راتلون کې دی او تاسو د الله د عاجز کولو طاقت نه لرئ. قل یا قوم اعملوا على مكانتكم انی عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار انه لا يفلح الظالمون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وایا چی اے خلقو تاسو پخپل زائے عمل کوای او زہم پخپل زائے عمل کوم دیر ضرب تاسو تا معلوم شی چی آخری انجام با دا چا خوی. بارحال دا حقیقت دے چی ظالمان ہیچر اخلاص نشی مندے. وجعلوا للہ مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. دي خلقو دا الله دا پارا دا هاغ فصلونو او سارونا چه هم الله پیدا کری دي یو حصہ مقرر کری دا او په خپل ګمان سره وایي چې دا د الله د پاره ده او دا زمونږ د شریکانو د پاره ده. بیا کومه حصه چې دا غوی د شریکانو د پاره ده هغه خو الله ته نه رسی، خو کومه چې د الله د پاره ده نو هغه دا غوی شریکانو ته رسی. څنګه خراب فیصله کوي دا خلک. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. دغشان داغوی شریکانو د ډیرو مشرکانو د پاره خپل اولاد قتلول خاصخ کار کړی دی د پاره د دې چې هغه په هلاکت کې مبتلا کړي او په هغه باندې خپل دین شکمن کړي. کو الله غفتلې نو دوی به داسې نکولې. دوی پریک دا چې د دروغ په الزامونو لګولو کې مشغول وي. وقالو هذه انعام وحرث حجر لا يطعمها الا من نشاء بزعمهم وانعام حرمت ظهورها وانعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. دوی وای چې دا زناور او دا فصلونه محفوظ دي، دا صرف هغه خلق وړي شي چې زمون خوخ وي، حالکه دا پابندي دوی د ځانه لګولې ده. بیا سه زناور داسې دي چې پاغه باندې سورلي کول او بار وړل حرام کړی شوی دي، او سه زناور داسې دي چې پاغه باندې د الله نوم ناخلی، او دا ټول هرڅه دوی په الله باندې د دروغ الزام لګولې دي. ډیر زر به الله دوی لا د دې دروغ بدله ورکړي. وقالوا ما في بطون هذه الانعام خالصه لذكورنا ومحرم على ازواجنا وان يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. او دوی وای چې د دې سارو په خېټو کې سدي دا زمونږ د نارینه د پاره مخصوص دي او زمونږ په خزو باندې حرام دي، لیکن که هغه بچي چری مړ وي نو بیا دوانه د دې په خوراک کې شریک کې دي شي. دا کم خبری چې دوی د ځانه جوړ کړی دی د دې بدله به دوی له الله ضرور ورکوي. یقینا چې هغه د حکمت خاوند دی او د ټولو خبرو نه خبر دی. قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. يقينا چې هغه خلق په نقصان کې پریوتل کوم چې خپل اولاد د جهالت او د ناپوهۍ په وجه قتل کړل، او کم رزق چې ورلا الله ورکړی وو نو په الله یې دروغ ور اوتړل او هغه یې په ځان باندې حرام کړو. یقینا چې دغه خلق بیلارې شو او هغوی هرگز نیغلار مندن کی نوو. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ
النخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. هغه هم الله دے چی پبل سیز دپاسا غوڑی دلی قسما قسم باغونا او پخپل تنو ولار باغونا او د کجورو باغونای پیدا کړل او داسې فصلونه راوخه جول چې دا غینا قسمه قسم مختلف فراکونه حاصلېږي د خونانو او د انارو ونی پیدا کړي چې میوه په شکل کې یو شان دي او په خوند کې مختلف وي خوري د دې پیداوار هر کله چې بار اونیسی او د الله حق ترې ور کړي هر کله چې د دې فصل اورې بای او د حد نه ما وړي زکا چی اللہ دا حدنا اولی دون کی خلق نقا خوی. ومن الانعام حمولة وفرشا کلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لكم عدو مبین. بیا هغا هم اللہ دے چی پسارو کی هغه زناور پیدا کړی دی چی دا غینا د سورلای او د بار وړلو کار اغستلی کیږي او هغه زناور هم چی د خوراک او د فرش یعنی د غړیدلو په کار راځي خورای د هغه سیزونو نه کم چی تاسو له الله در کړی دی او په شیطان پسې مزای زکه چی هغه ستاسو ښکار دشمن دی. ثمانیه ازواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. دا اتو نرخزی دی دو دا گڑو دا قسمنا او دو دا چیلو دا قسمنا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تدوین تا پوسکڑا چی اللہ دا دے نران حرام کری دی او کو خزی یا هاغ بچی چی دا گڑو او دا چیلو پا خیٹو کی وی ٹک ٹک دا علم سرا ما تا خبر راکڑے کتا سو رختی نیئے. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. أو دغشان دو دا اخانو دا قسم ندی ادو دا غاگانو دا قسم نا تا پوستی وکڑا چی دا دی نران اللہ حرام کردی دی او کو خزی یا حاغ بچی چی دا اخو او دا غاگانو پا خیٹو کی وی آیا تاسو پا حاغ وقت کی حاضر وی کل چی اللہ دا دی دا حرام دو حکم تاسو تکولو نو بیا دا حاغ سلی نبز زیاد ظالم بل سوکوی چی پا اللہ پوری دروغ دلی چی دا علم نبغیر دا خلکو غلط رانمائی وکڑی یقینا اللہ داس ظالمانو تا سہیلار نخی. قل لا اجد فيما اوحي الي محرما على طاعم يطعمه الا ان يكون ميتة او دما مسفوحا او لحم خنزير
فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا اوایا چې کوم وحی ما ترا غلی دا پاغي کې خزو هیڅ سز داسې نوینم چې هغه په یو خوړین کې باندې حرام وي ما سوا د دینا چې هغه مردار وي یا بیول شوی وی نه وي یا د خنزیر غوخه وي ځکه چې هغه پلیته ده یا فسق وي چې د الله د نوم نه بغیر د بلچا په نوم باندې ذبح کړی شوی وي بیا چې څوک د مجبورۍ په حالت کې د دې سیزونو نه سو اخري خو هلا چې د نافرمانۍ اراده یې نه وي او د ضرورت نه زیاتې نه کوي نو یقینا چې ستاسو رب معاف کوونکی او رحم کوونکی دی. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. أو كم خلقو چی یهودیت اختیار کرو پاغوی باندی مونگا نکونو والا زناور ٹول حرام کری وو او دغوا او د چیلی وازګا پر هم مونږه حرام کړی وا بغیر د هاغه وازګینا چې داغوی د شاګانو یا داغوی د کلمو سره ختلی وی یا د هډوکو سره پیوس پاتشي دا مونږه ویلا داغوی د سرکشه سزا ورکړی وا او دا چې مونږه وایو دا بالکل رښتیا وایو. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. اس کو چری دوی تا دروغ اگنی نتور تا اوایا چس تاسو رب دا فراخ رحمت خاوندے او دا مجرمانونا داغو عذاب سوک نشی واپس کولے. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. دا مشرکان با ستاسو د خبرو په جواب کې ضرور وایي چې کو الله غختلې نو نبا مونږ شرک کړې وو او نبا زمونږ پلار نیکونو او نبا مو سسیز حرام کړی وي هم په دغه سی خبرو باندې د دوی نه مخکې خلکو حق دروغ ګڼلې وو تر دې پوري چې اخر زمونږ د عذاب خوندې اوسکو. دوی ته وایا آیا تاسو سره سو علم شته چې هغه مونږ ته پیش کړی تاسو خو بس صرف ګمان پسې ځای او قیاسونه لګوئ. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. بیا ورته وایا ستاسو د دې دلیل په مقابله کې حقیقت ته رسیدونکي دلیل خو د الله سره دی بشکا کو الله غختلې نو تاسو ټولو ته به هدایت کړې وي. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم
بربهم يعدلون. دوی ته وایا چې راولای خپل هغه گواهان چې د دې خبري گواهی وکړي چې خاص هم الله داسې زونه حرام کړی دي. بیا کچری هغوی گواهی وکړي نو تو دا هغوی سره گواهی مکوا او هرگز دا هغه خلکو په خواهشاتو پسې مزا کم خلکو چې زمون آیاتونه دروغ ګڼلې دي او د آخرت نه منکر دي او نور څوک د خپل رب برابر جوړوي. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا راشی چې زه تاسو ته واوروم چې تاسو رب په تاسو باندې کمی پابندیانی لګولی دي دا چې داغ سره هیڅوک مشری کوي او د مور او پلار سره نیک سلوک کوي او خپل اولاد د غریبۍ د یری نه مه وژنئ. مونږ تاسو له هم رزق درکوو او هغوی له به هم ورکوو او د بې حیای کارونو ته نږدې هم مه ورځئ کو هغه کاروي او کو پټ او کم روچی الله محترم کړی دی هغه مه وژنئ مګر په حق سره. دا خبرې دي چې د دې هدایت الله تاسو ته کړی دی شاید چې د عقل نه کار واخلئ. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. او دا چی د یتیم مال تا منیز دے کے گئے مگر په هغه طریقې سره چې هغه ډیره خوي تر دې چې هغه د پوهې عمر ته ورسی او په ناب تول کې پورا انصاف کوي. مونږ په هر چا باندې د ذمہواری هغومره بارګ دو څومره چې داغو په وس کې وي او هر کله چې خبره کوي نو د انصاف خبره کوي. اگر کو معاملہ د رشتہ دارانو سره ولی نوی او د الله وعده پوره کړی د دې خبرو هدایت الله تاسو ته کړی دی شاید چې تاسو نصیحت قبول کړی. وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. دارنگی داغ ہدایت دادے چی دا زما نے غلارا دا نتاسو ہم پا دے باندی زائے او پا نورو لارو باندی مزائے زکا چی نوری لاری با تاسو د الله د لارې نه واړوي او تاسو به خوارو وارو کړي. دا د هغه هدایت چې تاسو رب تاسو ته کړی دی شاید چې تاسو د غلطو لارو نه بچ شئ. ثم آتینا موسی الکتاب تماما علی الذی احسن وتفصیلا لكل شیء وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ. بیا مونگ موسیٰ علیہ السلام تا کتاب ور کرے وو چی دا نعمت تکمیل وو پہاغا انسان باندی چی نیغلاری اختیار کری وا او دا ہر ضروری سیس تفصیل وو
او سراسر ہدایت او رحمت وو او د دې د پاره بنی اسرائیلو ته ورکړې شوی وو چې شاید دا خلق د خپل رب په ملاقات باندې ایمان راوړي. وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. او دغه شان دا کتاب مونږ نازل کړی دی چې یو برکتناک کتاب دی، نو تاسو په دې پسې روان شئ او د تقوا لار اختیار کړئ، لری نه دا چې په تاسو باندې رحم وکړی شي. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. بشكا استاسو داسی نشه ویلی چی کتاب خو زمون ندومبو دو دلو لورکلی شوی بو او مونگ هیس خبر نو چی هاگوی پا کسل وستل. او تقولو لو انا انزل علینا الكتاب لکننا اهدا منهم فقد جاءكم بینة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. او استاسو دا بهانه هم نشه کوله چې کچری په مونږ باندې کتاب نازل کړی شوی وي، نو مونږ با داغوی نه زیات په صحیح لارا ثابت شوی وي. تاسو ته ستاسو د رب د طرف نه یو روښانه دلیل او هدایت او رحمت راغلی دی، اوس به د هغه چا نه زیات ظالم څوک وي چې د الله آیاتونه دروغ وګڼي او مخ ترې واړی. کم خلک چې زموږ د آیاتونو نه مخ اړوي هغوی لبا د دې مخ اړولو په بدله کې مونږ بدترینه سزا ورکوو. هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض ايات ربك يوم ياتي بعض ايات ربك لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن امنت من قبل او كسبت في ايمانها خيرا قل انتظروا انا منتظرون. آیا اوس دا خلق د دې خبرې انتظار کوي چې فرښتې ورته مخې ته ودرېږي، یا ستا رب ورله پخپله راشي، یا ورته ستا د رب ځینې څرګندې نښې ښکاره کړي شي؟ په کومه ورځ چې ستا د رب ځینې خاص نښې ښکاره شي، بیا به داسې سړي ته د هغه ایمان هیڅ فایده نه ورکوي چې هغه مخکې ایمان نه وي راوړی، او یا چې چا په خپل ایمان کې څه نیکي نه وي کړي. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دوی ته وایا چې خدا تاسو هم انتظار کوئ، مونږ به هم انتظار کوو. ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. کم خلکو چې خپل دین ټوټې ټوټې کړو او ډلې ډلې شو، یقینا چې داغوی سره ستا هیڅ واسطه نشته. داغوی معامله الله ته حواله ده، هم هغه به ورته خبر ورکړي چې هغوی څه کړي دي. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء
بالسيئه فلا يجزى الا مثلها وهم لا يظلمون سوکچی دنے کیسرا اللہ تا حاضر شی نداغ دا پارا لس چند اجر دے او سوکچی د بدای سرا حاضر شی نو هغه تبا هم هغم را بدل ورکړي کی دی شی سمرچی هغه گنا کړی وی او پہچا باندی با ظلم نکی گی قل اننی هدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملة ابراهیم حنیفا وما کان من المشرکین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم او آیا زما رب ماتا د یقین سرا نیغه لار خودلی دا بالکل صحیح دین چې هیڅ کوګوالی پکې نشته د ابراهیم علیه السلام طریقه چې په حق روان وو او د مشرکانو نه نه وو قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ او آیا زما منز زما دا عبادت طریقے زما جون او زما مرگ ٹول ہر سو دا اللہ رب العالمین دا پار دی چی داغو حسوک شریک نشتا ما تا دا دے حکم راکڑے شوے دے او دا ٹولو نا اول حکم منن کے زیم قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون او آیا چی آیا زدا اللہ نہ بغیر بل رب گورم حالانکہ ہغا دا ہر سیز رب دے ہر سوک چی سکوی داغے زموار ہغا پخپل دے ہسیو بار اچتون کے دا بلچا بار نو چتوی بیا ستاسو د ټولو واپس تلل خپل رب ته دی په هغه وخت به هغه ستاسو د اختلافاتو حقیقت تاسو ته ښکاره کړي وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم الله هغه ذات دی چې تاسو یې د ځمکې خلیفہ گان جوړ کړی او په تاسو کې ځینو خلکو ته د ځینو په مقابلې کې زیاتې اوچتی درجې ورکړي د پاره د دې چې هغه تاسو له صدر کړی دی چې په هغه کې ستاسو ازمیښت وکړي بے شکا چستا رب پس سزا ور کولو کی ہم ڈیر تیز دے او ڈیر معاف کون کے او رحم کون کے ہم دے